دا کان په اوسنی وخت کې په 8000 نه زیات ځوانان ورک لري. د پښتون کان بې وسه دی، دا بې تعلیمه دی، د دې کور ته چې په توره شپه کله سره د ټوپکو خلک وروړي هلته د هغو کور والا یو اوس وي چې ښې چغې ووهي. مور یې ژاړي، ما یې رانوړه، هغه یې اوسي. بیا په دې ملک کې قانون، عدالت، آئین هېڅ نه وي او هغه ورک وي. او هغه بې وسه خلک څه کوي؟ هغه یوازې ژاړي، نور هېڅ وس نه لري. اته زره نه زیاتې منډې خوندې په انتظار ناستې د وړوکی تالاک نه دی. اویا زره نه باندې پښتانه په ظلم او بربریت وهلي شوي دي. یو وي عام مرګ، یو وي د بیمارۍ مرګ، یو ناڅاپي اکسیډنټ وي، خو چې د انساني ظلم جبر له لاسه کوم مرګ وشي د هغې صبر په ټول عمر د پلار او مور ته نه رسېږي. د مرګ هم قسمونه دي، هغه مرګ چې ناڅاپه اکسیډنټ وي یا بیماري وي، د دغې صبر وي، ځکه چې دا د خدای د طرفه د انسان یو تقدیر دی. د نور مرګونه هم د خدای د طرفه د ورځ پوره وي، خو خدای کله هم نه دي درته ویلي چې پاک ظلم بیا ته خاموشه شه. ولې د ظلم پر مخالفت کې د خاموشي څه وینا نشته؟ ځکه چې په ظلم شوي مرګونه تر څو چې انصاف نه وشي هغه صبر نه لري.